خبري ما کوکن هم اړه درد دي ته زما بل سو ویټ کوي ته ټول نه زیات زو ویټ کو هر ټیم هر سیکنډ هر یو منټ لکس منټه بعد ګینټه بعد تاسو څنګه زړه په بل چاره منټه بعد ورځ بعد هفته بعد هر پل زما اور پتہ را لو پتہ نشته یار زه دغه تاسو کوم دی خو کې غم خوري دا تړي کول او کوم بو ترانیو پتہ دا تا وې ما ها زما اور وې کنا تاسو میته کو ته چرته لاړل کی اس یو خبره ده تاسو سره که زه واده وکم ستا پوزه به ټوله ورځ پاکو مانو زما خو بل څه کار نه وینو ټول ورځ تاسو د کوشو پیپرې ګرځو مانو ها زما زړه وی کنه چې د دې سترګې ښکلې دي تاسو دا مخ پټ کړه سترګې راخره چې مخ پټ کړه تاسو دا غو ښه صور ته وي یار نیمه نه وی شو پیپر ډبی رواله ما کوین تاسو راشه کیم ته خبر واوري ها حسندنګ کوي سندنګ کوي ته د مخ د سې کده سې ته څنګه ښکاري سترګې تر هغه کار شته او څنګه ته دي سترګې دې وشتل کوي دا نه تاسو کوي لک شانتي پلیز پلیز یو پیر پلیز دیگه اوسه شرم نشته صرف دسه چمو کده زه مخله دسه دسه کده دا غزه مون غرواله دا حجاب دی کلو پټه مو دا غرواله دا دسه کته سوري کنه یار مړه ما سره هو ټول څه پانی نه سي مړه دومره خلق نه سي ځان زه بس پردا کوم زه بس ما فکر کوم بس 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 دا دسه ولا غو دا دسه ولا غو دا دسه مخ پټ نه لرشا مخ پټ کا سه هم ای خلق خبرې کوي دسترګې صرف څه خبرې کوي خلک خلک ځان پسې خبرې کوي وای تاسو د انستګرام آی ډی شته هاو څه نوم باندې پرایوټ ده کنه نه ولې پرایوټ ولې دځه ولې څه نوم باندې بلې انستګرام کې ما د لایکی سره اټچ تا د غسل سوري لایکی ما د لایکی نه یوز کوم ټیک ټاک سوري سوري ټیک ټاک سره اټچ تا زه سوک فالو کوم ما نه فالو کې جواب کول راکې کنه زم سوک نه فالو کوم خو خیر دې میزه چې وته کوم دې کې خود استاف یوټیوب دی صدا تاسو میک اپ آرټ سي وړا سي خبرې دې اسې مې لیکلې دي سړی تو ورے گم توری خزینے دل کا سدا داتا تاسو یہ نا کر الکا نا دا دی یوٹیوب خلاص نا دا خاصے یوٹیوب تمز انسٹاگرام تلاڈ شو انسٹاگرام تو بلاڈ شو کومالو میسج جواب رل را کے خاص سیدا جواب چاتا نور کم تاسو په دې کې ډېر کمز کم ما وی تاسو بچرته 21 سال تاسو په یوټیوب کې ډېر ډېر عمر یې تقریبا 30 سال نه ثانک یو باجی ثانک یو کوئی نه مت کوم نه تم میری باجی کی جگہ کوئی بات نه ما خو ویلې وړه جنۍ ته وګټه خزه الله دې په ما باندې تم درو ور دې زم نه ګورم پوه شو کنه نو سپوښه وی انګور کټه ه ما خو ویلې پوه شو کنه ار اتا سوسنه ما زمانو ماریان دی کیوټ اریان اریان سر کیوټ کیوټ نه اسمان اریان او ما ترزو کیوټ نه مس نا کر یار داس دی نن دا وړاند نه ما معاف کای اے سما باجی یار دا زمون باجی شو دا لکه چپ چپ ما هو ما نه دا
ما خويلي طب چې زما میک اپ لا نه کوم ته چې دا میک اپ کینو سبا کې غلاک شینا ارچی خانه خله چې خله چې یوټیوب ته لاړم اوس بدو کا شو یو څومره دی مراته بل ولی واده را سره کې کس دی پسې واده نو خپل کاری شو ما یو زما له تاسو سره څنګه کوم دا خو ته نو اوس یو ستا ویډیو غانی په یوټیوب کې ورې زما ځان نه دی خوښه اوس یو خبر ده د چا چې عمر تاسو کم از کم څومره ایج 30 خو وای کنه 30 نه زه خپل کار کولر اسی کنه هغه خبر ده ته کومه خپکی خو مرګه غپو لګولې شي کنه غپو لګو کنه خپکی خو بنه اے په طریقې کې دلته خلک انزل ده طریقې کا په طریقې نه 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 طریقې به غپو لګو زه خلکو به شي غلطي خبرې کو نه کومه نکته زه اسی مثال ز کور کې سو خبر نه کومه پوه شو کنه خطا زو ځان سره بو زما او هو پلیز ما کو داسې خبره ما کو پلیز زه به میچ نه کوم درسنه موږ په ریال باندې تاسو سره واده نه کوم خو سار هلو آواز درځي اریان تاسو سره لاست میچ دی پلیز مکو نه ما دا تللو خبرې ما کو خزه کوس لاړم شي پوه شو کنه خزه چې یوټیوب میو کتل زه خو دومره وختي راسي په ناز او په ادب باندې لګیاو ما خزه چې دوه کښې نه زما ولې چې کنه دا چې کنه زه کې ټوپ وای پوه شو کنه تاسو نه کې ما خزه زره ټوپ وای ثانک یو الک اول سړی ریسرچ وکي اول سړی یو ګوري ورک دنه ته ما اوکي اوکي لره کم او په غلا شدل ته خلک کنزلی درته کوي نہ پستا ہوا غتی کنه ستا مینوال ستا ته زما ستا مینوال او ته یو قسم تاته کنزل نه کړه دای سو کنزل کی چې بارې درلودم لره کوم او مړه قسم دته ته غن غن کړه ما ته خو نه راګه کنزل حزو سه ورګه او زو کمنټ یو ام ورګه ستا ما ته کوم ما وای ما ته دا به زم دا به ستا زم میوټ ولې کوم ته به خبره کې فزول اوور کانفیډنس ته پکې خیر رې مړه ماشوم دا لرے کا قسم ددلتا یو لرے کا بڑا انسان کا ٹیکا پس اچھا خیر دے مڑے غلط کمنٹ میں کے خیر دی دے باشم دا کونی فضول انسان مڑا خیر دے اس خبرې کیدا سې کې تاسو خو خل دلته د سې خبرې سودا سې ټاپک شروع کی کنه دا غنه به سې هغه به خلک اروي هغه به خلک انجوای کوي یا سې هغه د پاره د لګیا د خیر دا با خپل خیر د خیر د خیر نمړ وای دي ها ماشوم دا دغه چې دا سې خبرې کوي دا میچ کوم بس نه کوم مړه یو جنې میچ نه لګې زه خو داسې پریشان یم کنسل ما کوي کنسل ما کوي پلیز خوش یې کا اوکے اوکے کو نه مې اریان برو بس تزیبن کا زی کټ کوم خاص بل چا سره لګم خا اوکے ټیک کیئر اللہ حافظ کنزل مکئی پلیز اوکے اللہ حافظ